د عدسیو قدرت یا د عدسیې طاقت یا پاور د دې څخه زموږ تاسې مطلب څه وي؟ موږ وایو د یو عدسیې قدرت زیات دی، د یو بلې عدسیې قدرت کم دی. د دې څخه زموږ مطلب دا وي چې هغه عدسیه چې قدرت یې ډیر دی، یعنې معنا د دې مواد ډیر زیات مضبوطه دي او د عدسیه ډیره کلکه ده، او هغه عدسیه چې قدرت یې کم دی د دې مواد داسې مواد دي چې د عدسیه ډیره مضبوطه او کلکه نه ده. نه، د دې معنا دا رقم نه ده. د هر جسم قدرت چې بیانیږي د هغه جسم د کړنې له مخې بیانیږي. هره وسیله ځان ته وظیفه لري. هره وظیفه چې دی اجرا کوي خپل په وظیفه کې چې توان زیات وي موږ وایو چې دا قدرت یا طاقت یې ډیر دی خپل په وظیفه کې. اوس د عدسیې توان، عدسیې کار څه دی؟ د عدسیې کار دی د وړانګې ماتول. نو د عدسیې ډیر قدرت یعنی وړانګه ډیر ماتول، لږ قدرت یعنی وړانګه لږ ماتول. پام اوس ورته؟ عدسیه خو موږ تاسې څه د تعمیراتو په تهدابو کې نه کاروو چې موږ وایو د دې هر څومره کلکه راسي نو په هماغه اندازه قدرت زیات وي. نه، د کړنې په حساب قدرت معرفي کوو. صحیح خبره ده؟ او د هر چا قدرت چې معرفي کوو موږ تاسې د څه شي په اساس معرفي کوو؟ د هغه د کړنې په اساس باندې. مثال یو کله چې موږ وایو یو دا متعلم ډیر قوي دی، مطلب خو مو دا نه چې هغه یو ډیر ښه پهلوان دی. چې کله متعلم لفظ وکاروئ د ده خو کار دی درس ویل، نو چې زه هم ډیر قوي دی یعنې ډیر ښه سبقان یې زده کړي دي. او کله چې مو ویل یو ورزشکار ډیر قوي دی، مطلب دا نه دی چې د ښه سبقان زده دي، مطلب یې څه دی؟ مطلب یې دا دی چې دی خپل په کار کې ډیر زیات توانایي لري، مهارت لري. نو د هر شي قدرت چې موږ تاسې بیانوو د هغه د کړنې په اساس یې بیانوو. نو اوس راته وایاست د عدسیو کړنه څه د وړانګو ماتول. نو عدسیې قدرت چې زیات وایو مطلب یې څه د هغه وړانګه ډیر ماتوي، د عدسیو قدرت کم وي وړانګه لږ ماتوي. اوس نو د وړانګې ماتول هم دوه رقمه دی. ستاسې په یاد دی یوه عدسیه وړانګه داسې ماتوي چې د اصلي محور څه یې لرې کوي، بله عدسیه وړانګه داسې ماتوي چې اصلي محور ته یې رانږدې کوي. نو اوس څه رقم قصه راله؟ موږ هغه چې کار دی د اصلي محور ته د وړانګې نږدې کول، چې څومره یې ژر رانږدې کړي د هغه قدرت زیات دی، او لرې کوونکي والا چې څومره یې ډېر لرې کړي بیا مو قدرت څنګه معرفي کوي؟ د هغوی د کړنې په اساس. اوس لرې کول ډېر قدرت دی که نږدې کول؟ موږ په لرې کولو کې قدرت داسې بیانوو ډېر لرې کوونکې وړانګه چې وړانګې ډېر لرې کړي هغه عدسیه د هغه قدرت زیات وي، او چې نږدې کوي هر څومره چې ډېر نږدې کړي اصلي محور ته د هغه قدرت زیات دی. نو د هر یو قدرت د هغه د کړنې په اساس بیانوو. تاسو ته وجود تو کې زیر ته رسم کم. فرض وکړئ دا یوه عدسیه ده، دا کم ډول عدسیو کې راله منځنۍ برخه یې پلنه ده، انجامونه یې نازک دي، دا متقاربه د وړانګو نږدې کوونکې. فرض وکړئ دا یو بل عدسیه درته راغله، دا هم کومه یوه سوه متقاربه، دا هم د وړانګو نږدې کوونکې. اوس چې دا دواړې عدسیې د وړانګو نږدې کوونکې رالې دا اصلي محورونه. اوس چې زه غواړم معلوم کړم چې په دې کې د کم یوه قدرت زیات دی، زما د دوی د کلکوالي او د موادو سره غرض نه وي، زه غواړم څه شي معلوم کړم چې کم یو وړانګه ډېر ماتوي. په دې باندې موم یو وړانګه وارده کړه موازي د اصلي محور سره راله، په دې باندې موم یو وړانګه وارده کړه موازي د اصلي محور سره راله. دې دا وړانګه داسې راماته کړه، خپل په مسیر خو تلای نسي، دا یې اصلي مسیر دی، دا خپل په مسیر نسي تلای. صحیح ده؟ نو دې وړانګه داسې ماته کړه. تاسې وینئ چې د هغه اصلي مسیر څخه یې وړانګه راماته کړه راکږه سوه. همدا د اصلي مسیر څخه انحراف کول دغه ته موږ تاسې انکسار یا ماتېدنه ویلې وه. په دې کې هم دغه کار وسو، دا خپل په مسیر تلای نسي، نو وړانګه یې داسې راماته کړه. تاسې وګورئ دا زاویه کوچنۍ راغلې او دا زاویه لویه راغلې. نو کله چې دا عدسیې وړانګه ماته کړه دلته اصلي محور قطع سو، او کله چې دې عدسیې وړانګه داسې ماته کړه دلته اصلي محور قطع سو. اوس تاسې دې شکلو ته وګورئ، د کم یو عدسیې قدرت زیات درته ښکاري؟ لاندې والا، ځکه دې وړانګه ډېره راماته کړې ده. دا و د عدسیو قدرت، د عدسیو د کړنو په اساس. د عدسیې کار څه د وړانګې ماتول. نو څومره چې وړانګه ډېره ماته کړې قدرت یې زیات دی، څومره وړانګه لږ ماته کړې قدرت یې کم دی. اوس د دې دپاره راځو ریاضیکي محاسبه جوړو. ریاضیکي محاسبه ډېر په اسانۍ جوړو. دا وړانګه چې ژر راماته کړې ده په هره نقطه کې چې د اصلي محور قطع کوي، تاسو په دې پوهېږئ چې همدې فاصلې ته موږ تاسې وایو محراقي فاصله. مخکې خو دا خبره تاسې
ومنل زه به دلته درته ولیکم د دې عدسې قدرت ډېر و او د دې عدسې قدرت لږ و. اوس وګورئ هغه چې قدرت یې ډېر راغلی د هغه محراقي فاصله څنګه ده او هغه چې قدرت یې لږ راغلی د هغه محراقي فاصله څنګه ده. د دې ځای څخه تر دې ځای پورې دا څه شي درته راغلی محراقي فاصله. دې ته وګورئ ډېر قدرت والا څنګه محراقي فاصله لري لږ قدرت والا څنګه محراقي فاصله لري ډېر. نو په همدومره اسانۍ سره په پوه سولو د عدسیو قدرت د هغوی د محراقي فاصلې سره معکوس اړیکه لري. د عدسیو قدرت به موږ تاسو په پي توري ښکاره کړو پاور آف لینزز ورته وایي. نو په پي توري چې موږ ښکاره کوي اړیکه مې داسې ورته جوړه کړه پي مساوي رالی یوې پر اف. ډېره محراقي فاصله لږ قدرت لږ محراقي فاصله ډېر قدرت. متوجه سولئ تاسې دې مسلې ته؟ فرض وکئ ما پي د دوه عدسیو دپاره محاسبه کوي د یوه دپاره پي رالی 10 د بل دپاره پي رالی 15 پي پاور توان یا قدرت. د کم یو قدرت ډېر سو 15 والا اختر 10 ډېر دی. اوس نو دا راته د کم یو محراقي فاصله لویه ده د 10 والا د لږ قدرت والا محراقي فاصله لویه ده. دا یو د بل سره معکوس اړیکه لري. په دې فورمول کې تاسې دې خبرې ته دقت وکئ. اف په متر دا یې موازه کوي. اف باید په کم واحد وي؟ په متر. چې اف په متر وي نو د طاقت دپاره واحد څه شي راځي؟ یو پر متر او یا متر په توان ده منفي یو. دا د عدسیو د قدرت واحد سو. وایست کله چې موږ تاسو وایي د عدسې قدرت یو دی معنا دا نه ده چې محراقي فاصله یو متر ده. که محراقي فاصله یو متر وي پي څو درته راځي؟ یو. بیا دا واحد باندې موږ یو نوم ایښی دی څه ورته وایو؟ په غټه ډي باندې یې ښکاره کوو او دا وایو ډایوپټر. یو ډایوپټر څومره قدرت سو چې محراقي فاصله یو متر وي. دوه ډایوپټر چې محراقي فاصله 2 متره وي نه قدرت د محراقي فاصلې سره سیده اړیکه نه لري معکوس اړیکه لري. نو دوه ډایوپټر حتما محراقي فاصله نیمه ده چې دا دوه چنده سو حتما هغه څو راځي نیم د متر 50 سانتي. 50 سانتي محراقي فاصله به ډېر قدرت ولري عدسیه او که 25 محراقي فاصله والا 25 والا پیدا کوي 50 سانتي متر والا ته قدرت راځي 2 او 25 سانتي متر والا ته قدرت راځي 4. ته دا یوه مسله سوه واحد مهم جوړ کړئ ډایوپټر. په دې کې یوه بله خبره هر کله چې عدسیه متقاربه وي که عدسیه متقاربه وه تاسې به اف مثبت وضع کوئ. متوجه سولې؟ او که عدسیه متباعده وه تاسې به اف منفي وضع کوئ. نو مطلب دا رالی چې پاور د عدسې قدرت دا مثبت هم راځي منفي هم راځي. فعلا دا خبره زده کوي مثبت چې راسي قدرت مطلب یې څه وي؟ یعنی عدسیه متقاربه وي. متقاربه کې مطلب څه وي؟ په متقاربه کې مطلب دا وي چې محراق حقیقي دی. نو پی مثبت څه مطلب ورکوي؟ که پی مثبت وي یعنی لوی تر صفر مثبت وي مطلب څه رالی؟ د عدسیې محراق حقیقي دی. او که پی منفي رالی بیا څه مطلب ورکوي؟ که پی منفي رالی د عدسیې محراق مجازي دی. او تاسو پوهېږئ حقیقي څه وخت وي مجازي څه وخت وي؟ په متقاربه کې محراق حقیقي وي او په متباعده کې محراق مجازي وي. مثبت طاقت محراق حقیقي منفي طاقت محراق مجازي. ډېر قدرت وړانګه ډېر ماتول محراقي فاصله لنډه. لږ قدرت وړانګه لږ را ماتول محراقي فاصله زیاته. ښه اوس نو توجه ورته وکړئ دا په مقعره کې څه رقم یو شکل لري. زه تاسو ته 2 دانې مقعرې عدسیې رسم کړم. فرض وکړئ دا یوه مقعره عدسیه سوه او دا یې هم بله مقعره عدسیه. دا عدسیه اوس ما مقعر طرفین ونیول ولې په مجموع کې زما مطلب د متباعد والا څخه دی. دا د دوی اصلي محورونه د یوه اصلي محور دا د بل اصلي محور دا وړانګې رالې واردې سوې. اوس تاسې ما ته دا ووایست آیا په دې عدسیو کې قدرت دې ته وایي چې وړانګه څومره اصلي محور ته را لنډه کړي را نږدې کړي ژر یې ماته کړي؟
موږ وایو نه د هر یو قدرت څنګه تشریح کوو د هغه د کړنې له مخې د دوی کړنه وړانګه محور ته نه دی رانږدې کول د دوی وظیفه یا کړنه څه ده وړانګه له محور څخه لرې کول نو زه څه کوم دا خو وړانګه د محور څخه لرې کوي په خپل مسیر باندې خو تلای نسي دې وړانګه له محور څخه داسې لرې کړه دا خو خپل په مسیر باندې تلای نسي وړانګه له محور څخه لرې کوي فرض وکړئ داسې درته رسم کوم دې وړانګه له محور څخه داسې لرې کړه کوم یوه وړانګه ډېره لرې کړې هغه والا نو د هغه قدرت څه سو د دې قدرت ډېر دی او د دې قدرت څه رالی د دې قدرت لږ دی اوس نو تاسو ته وجود ورته وکړئ محراقونه راسي معلوم کړئ چې ریاضیکي برخه بیا هم یو شی راځي او که د دې دپاره نوی اړیکه مهمه ده د دې غځونه وګورئ چې محراق چیرې رالی هغه چې وړانګه یې ډېره ماته کړې چې قدرت ډېر دی محراق دلته وټاکل سو د دې ځای څخه تر دې ځای پورې دا فاصله څه شي درته راله محراقي فاصله په دې کې وګورئ غځونه دلته محراق وټاکل سو د دې ځای څخه تر دې ځای پورې دا څه شي درته رالی محراقي فاصله نو هغه چې قدرت یې ډېر و محراقي فاصله کم هغه چې قدرت یې کم و د هغه محراقي فاصله ډېر خبره خو بالکل د څه شي په څېر راغلې ده د محدب په څېر نو اړیکه د دواړو دپاره صحیح ده نو یوازې څه توپیر به ولري که متقاربه و اف مثبت وضع که که متباعده و اف منفي وضع که نور خو اړیکه یو رقم راغله اوس نو یو بل رقم تشریح ورته کوو مثبت قدرت د وړانګې رانږدې د حقیقي محراق معنا لري اوس نو یو بله خبره مو ورته جوړه کړه مثبت قدرت مطلب څه رالی وړانګه محور ته ماتول د محور طرف ته ماتول او منفي څخه مطلب څه رالی وړانګه له محور څخه لیرې کول یا لیرې طرف ته ماتول متوجه سولې اوس مثبت په دوه رقمه تعریف کوي مثبت طاقت مثبت راغلی محراق حقیقي دی یعنی معنا داسې ده چې وړانګه محور ته راکږي طاقت منفي دی معنا یې دا ده چې محراق مجازي دی او وړانګه له محور څخه لیرې کوي او ډېر قدرت ډېر ماتول لږ قدرت لږ ماتول خبره واضح سوه تاسو ته دا و د عدسیو د قدرت مسله مثالونه یې که کار کو تاسو ته وجود تو کې دلته یو دوه دانې مثالونه درته ووایم اسانه مثالونه دي په دې کې نو د سوال حلول ډېره زیاته ساده مسله ده څنګه محراقي فاصله ولرې قدرت پیدا کوي په دې فورمول کې دوه مجهوله دي یو اف دی یو پی دی خو دغه مه هېروئ دغه دوه شیانه چې تاسو په سوال کې هېر نه کوئ بیا نه غلطېږي کم دوه شیانه درته یادوم یو مثبت منفي در څخه غلط نسی او بل فاصله به محراقي دایما څنګه کوئ په متر وضع کوئ صحیح ده ښه توجه ورته وکئ د هغې متقاربې عدسې قدرت محاسبه کوي کله چې ویل متقاربه بیا موږ اف څنګه وضع کوو مثبت د هغې متقاربې عدسې قدرت محاسبه کوي چې محراقي فاصله یې وي 10 سانتي متره اوس راته ووایاست فورمول څنګه دی پاور مساوي رالی یوې پر اف مثبت وضع کم که منفي عدسیه متقاربه ده مثبت وضع که مثبت خو یې وضع کوم نو دا باید زه په متر سانتي مختاړی راته ووایاست لس یې په خپله د سانتي مختاړی څو منفي 2 او متر یې په خپله لس په توان د منفي 2 مثبت یو منفي یو لس په توان د منفي یو چې سرعت ته ولاړی څو جوړ سو لس او یو پر متر تم څه وایو ډایوپټر د دې عدسې قدرت څه رالی 10 مثبت یې څه معنا لري دا داسې عدسیه وه چې محراق یې حقیقي و دا داسې عدسیه ده چې د دې وظیفه وړانګه محور ته نږدې کول دی لیرې کول نه دی لیرې کول د کومې عدسیې کار دی هغه چې قدرت یې منفي وي دې بل مثال ته اوس تاسې وګورئ د متباعدې عدسې قدرت محاسبه کوي او محراقي فاصله یې درته ویلی څو دی 60 سانتي متره بیا فورمول همغه سو پی مساوي یو پر محراقي فاصله ښه اوس راته وایاست دا مثبت وضع کم که منفي عدسیه یې متباعده ویلې په سوال کې دا منفي وضع که دا یې منفي او په متر یې وضع که نو 20 په خپله سانتي مختاړی ستاسو په یادو دی منفي 2 او دا یې متر منفي مې د کسر مخ ته ولیکئ 10 په توان د منفي 2 د دا یوه 10 سره 10 په توان د مثبت منفي 1 هغه چې سرعت ته ولاړی 10 پر 2 15 دا رالی 15
او 1 پر متر ته وایو ډایوپټر منفي 5 ډایوپټر. اوس زه ستاسې څه پوښتنه کوم 10 ډایوپټر ډېر قدرت دی که منفي 5؟ 10 ډېر دی. 10 ډېر قدرت دی که منفي 10؟ منفي 10 ډېر دی. نو علامه خو مطلب دا دی چې محراق حقیقي دی، اما هر څومره چې عدد د مطلقه د لحاظه لوی وي د هغه قدرت څه وي؟ زیات وي. متوجه سولې مسلې ته؟ دا دواړه نه مجهوله لري. 2 کمیته دي په دې فورمول کې. محراقي فاصله درکې قدرت پیدا کوي، قدرت درکې محراقي فاصله پیدا کوي. محراقي فاصله یې درکوي، معکوس یې کوي قدرت، قدرت یې درکوي، سرچپه یې کوي محراقي فاصله. هغې څه دی؟ دا وګورئ محراقي فاصله څه شي رالی؟ د عدسې د قدرت سرچپه.